بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنوم د اللہ چی بخون کے مہربان دے والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا قسم دے پروخان ورز او قسم دے پشپا کل چی هغه په آرام سره خولشی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستا رب تو ہر گزا نئے پرے خو دے او ندر نہغا ناراض شوے دے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى او یقیناً چستا دا پارا رستنے دور دا اولنی دور نا غور دے او دیر زربا ستارب تالا دمر سے درکلی چتبا خوشحال شی اَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَا وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَا آیا حغتو یتیم ونمون دے او بیائی درلا زی درکلو او توی امون دے چی لار درتا نو معلوما نو لار درتا اخو دلا او توی امون دے چی غریب وے نو بیائی مالدار کرے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ نو پا یتیم باندی سختی مکوا او سوالگری مرٹا او دخپل رب د نعمت اظهار کوا